سهار تولنیز او فرهنگی خبرونه هر سهار و بجی او دیرش دقیقی بیازلی مازدیگر بینز بجی ایلی احترامان دوستان اومانی پدی هلی چه روغ جوڑ خوخ خوشحال او در جوند پر طول چار و برلاسی و سی او خوخی خوشحالی نه ڈک سارم دوستانو پیل کرده دل پسی سار پشار که خبرون دوستانو تا سبه تر معلومه ده چه پدی خبرونی که لمنگ سرام آدونی پگدو که پستیدو که بلا بیل میلمانو سی همدارنگا بلا بیل موضوعات سی چه منگی پاڑا باس که دوستانو تا سمانو مادر کن نای خبرون که هم دوستانو زنگری موضوع لرو همدارنگا پستیدو که میلمان هم لرو آلدی نمخ که چه البته میلمان تا خرقلاس سویه و پنو نای خبرون که کم موضوع دا پا دیبانی باس کنو دا دستا هم خرقلاس سانو مخیر دیر زیاد من نصده هم سار بخیر بی سلامونو میمانی قدر منو کتن که پدی هیل رو غاب جورو وسی او یو خواه سهار تاسو هم پیل کرده وسی یو سلام خبال تخنیکی هم کاران تا پدی هیل آگوی هم خواه نو کولا شئی زمو خبرونا تر پای شیبو پوری و بوری او نن هم خبرونا که عبدالله ویل موضوع لرو موضوع سر بیره میرمه هم شتون داری خوشحال سیدو سارو سنگی چلبه تا یادبونا وشو چه بخورونا که پسیدو که تاست پارا تل پسیر میلمه هم لرو هم دارنگا زنگری موضوع هم لرو دوستانو پرانا ای خبرونا که البتا دی قریه البتا دوستانو چه تقریبا دی اتزار نهزارو شاو خواه که خلق پکش جوان که ترخی و بو او بیسود و رسواله مربوط ده آپا در قسمه که البته زمان ها هیوادوات چی دلتا وسیگی و ها وگری چی وسیگی دیو شمیر ستونز سر لاس و گریوان دیده چی کمی ستونز دیو همدارنگا تر دی محالا پوری کم ستونز دیو رسیدگی شوی دو همدارنگا دی دولت نی غختان است دوستانو پا دی اخبرونه که رولما سرم حاجی سیب عبدالحنان البته در قریب ملک دی ما سر بخبرونه که دی سر بخبری اتری لرو دیو دستونز پر لبا تاست معلومات در کهر سدمخا ملک سیب خراغلا سارم بخیر نطور دم خدا شرط تلویزیون کارکنان کتا و گریان هواي دوالتا هر سوکش زمان دادی تلویزیون دو فردی نه زمان گواز داری طول تسلیم نه نیکه لیورا نیکو دیده زیاد مانا مالک سه چیز زمان خبرانه تر اغلب رازی پاپل که دم دغدغه لی پارا معلومات را که چی سوم را کورانه پدغدغه لی کی جوان کی دکتر خوری دا تقریبا اتنه هزار کورانه پدغدغه لی کی جوان کی او د بیسو دولو سوالای مربوط دی او ستونز یوالم ستونز دی نو چی ستاسو کوار وار سر بسر کنی سر که با تر دولو مهم ستونز تاسی دی ماری پا البته یادبانا کولش چی پا دی زی که دی البته پا دی غیتو زر و کورونی که با یو شمیر ازده کون که همو سو چه غو دا پارا دی تعلیم زمین مساید ندویا هم ستونز لری پیل بیولم دی نو کو خا محترمو د بیسود ولس ولای د پوهنې مدیریت 2015 سوه نهه پنځوس تر څلور نوي اون کال د شپږمې میاشتې په لسم ګڼه لیک د پوهنې ریاست د پلان مدیریت د درې سوه دولسم او د اته نوي د څلور نوي د شپږمې میاشتې نهم تاریخ ګڼه لیک یو بس چې د معلم حمیدالله پښتون په نومېږي د هډې د لیسې څخه تنقیز شو او د حضرت بلال ابتدایا شونځي ته انتقال شو او نوموړی شونځی رسمن تاسیس شو د همدې ښوونکي په اساس د لومړي ځل ابتدا لپاره د پوهنې مدیریت دوه تنه علمي قدرونه لخوا هر یو استاد رزوجان میاخیل او مولانا رحمت الله زاخلوال او د محترم عبدالمنان صافي په ملګرتیا چې د شرط تلویزیون او سرپلاوي راغلی و رسمن ابتدا شو د څلور نوي نه واله تر اته نوي پورې موږ ته صرف همدغه یو بس رسمي معلم لرو یو بس ته بل راکړی دی چې هغه په دې خاطر چې د استاد دلته ځان مقرر کړي او د مقررې د دوه درې میاشتو وظیفې نه وروسته ځان انتقال کړي بل مکتب ته البته یادونه وکړله چې په دغه مکتب کې تقریبا څومره زده کوونکي دي چې هغه یو رسمي معلم لري تر اوسه پورې په دې کې د شروع نه د شروع نه یو سلو دیارلس تنه ذکور او درې نوي تنه او ناس زده کوونکو چې مجموعا دوه سوه او شپږ تنه شاګردان کېږي چې اوس مهال نوموړی ښوونځی نهایي پنځم ټولګي ته زده کوونکي رسیدلی دي خو اوس نوموړی ښوونځی څلور سوه نهه څلوېښت تنه او ناس شاګردان او پنځه سوه اتلس ذکور زده کوونکي چې مجموعاً نهه سوه او څلور شپېته تنه زده کوونکي کېږي د دوی لپاره دا اوولس شعبې لري
په ولله شوبو کې تدریس کوي د دوی لپاره یو رسمي سرمعلم دی چې هغه د مدیریت او د مکتب ترمنځ د پول حیثیت لري. دا ډېره ستره بدبختي ده. دومره یو رسمي او په دومره لوی مکتب کې یوازې یو ښوونکی رسمي اوسي نو ټول همداسې نه تنه حق زحمه استاذان پکې دي. نه تنه حق زحمه او یو رسمي ښوونکی د کتابونو په برخه کې څنګه کتابونه شاګردانو ته معرفت ورکوي؟ کتابونه معرفت ورکوي خو څه شته او څه نشته. زیاد نشته کم شته د که سیستم د اتاقونه وای هلته اتاقونه شته شاګردان په کمال په کوم ځای کې درس وای اتاقونه بالکل شتون نه لري موږ د یو بل تر یو طرف بل تر نو د پوهنه د مدیریت په همکارۍ منی موږ یو څه خیمه پیدا کړې دي او دلته د یو کلیوال په چار دیوالۍ کې چې کوټې نه لري موږ پکې خیمه والې دغه په اجازه منه په ما کې تدریس باندې چې دا موضوع تم تر کومه حد پورې له دولت سره شریک کړی هم اړوند مسولینو سره شریک کړی دغه په دې برخه کې داسې سره ټګیر نه درکې دا تقریبا ډېر ځل موږ د ریاست سره د ستونزې مرسولې دا هم خانته هغه هم په خپل وار سره یا د خپل وس مطابق موږ ته احکام راکړي په یو ځل زمانه چې په دې کې موږ د انکشاف دهات دفتر ته متلي او وی د خوانه منتدا جواب ملو شوې چې ملک سیب تاسو موږ سره کوم په پلان کې نه استي شرولي د تلي شرولي هم په دې ډول مونږ چې تاسو موږ سره په پلان کې نه استي ولسوالي سره مړ کني ولې ولسوالي وای چې زموږ به سود ولسوالي مکمل شرولي تور لشه ده او شاروالی وای چې موږ سره مطلب دغه نشته یعنی تر کله په دغه سره سره مالي یادونه داسې چې داسې مرجع لانه د پیدا شوی چې موږ خپل مشکلو سره شریک کوو هغه وجه دا زموږ مربوط کیږي هر یو وجه دا نورو موږ ته د تعمیر پیسه کی د تعمیر پیسه کی موږ هم انکشاف دهات ته تلی هم شاروالی ته تلی هم ولسوالی ته تلی شو ولسوالی دغه زموږ شوراګان چې کوم دي ټولې بار شوی دي شاروالی دغه شاروالی تر هلی او شاروالی تر اوسه پورې په دې باندې مطلب موږ سره کوم دغه صحت په برخه کې څنګه هلته روغتون نشته یا کلینیک هلته خورې کلینیک نشته د اډې اخونزاده کلینیک ته مریضان راځي نارینه او یا دغه مریضان چې یا خو بهم یو څه حده پورې یو مشکل که موږ ښار ته راشو که د اډې اخونزاده کلینیک ته راشو دا چې زموږ خویندې یا دا مریضان کیږي دوی ته مشکل جوړیږي نو اکثره وخت داسې شوي چې هغوی موږ شفاخانې ته رسو او بیچارهګانو خپل ژوند له لاسه ورکړي کراشونی صاحب په دې اړه باندې خبرې کوو چې البته چون موږ د یادونه د مریض وکړلو همدارنګه صحت د برخې وکړله سرکونه بیا هلته څنګه دي په اسانۍ سره تاسې کولی شئ چې لاړ شئ یو ځای ته ځان ورسوئ سرکونه زموږ بالکل د نشت په حساب دي یو پیره موږ سره تقریبا د پاکستان د عیسوي تاریخ په حساب باندې په 2012 کال کې موږ یو پروژه د یونن هبیتات موسسې په شتون کې د هغوی په همکارۍ باندې پرې شوې ده چې هغې باندې اوس اعتراضات نه کوو چې بودیجه څومره او څومره خرچ شول او چا وخوړله او چا ونه خوړله خو موږ ته پکې کار وشو یو جغلاندیز موږ د سرک وکړله تر یو حده پورې د هغې نه وروسته موږ ته یو پروژه بله د برګ موسسې په همکارۍ باندې یو په خول کې یو پرش واچول شو واش چې هغې کې موږ سره د برګ موسسې مکمله همکاري هم د پیسو د خوانه خوردو بورد د خوانه مکمل موږ سره هماهنګ وو ولس د هغوی سره وو یعنی سرکونه هم تر اوسه هلته جوړ شوي نه دي نشته سرکونه نشته کراسو ای صاحب ولسونو غوښتنې څه دي هغې څه غواړي البته کله چې تاسو ته مراجعه کوي په کومه برخه باندې ډېر تاکید کوي دولس اولین غوښتنه سرک دی باید موږ ته سرک جوړ شي دویمه غوښتنه مکتب دی او د مکتب تعمیر دی باید موږ ته مکتب فعال شي چې زموږ بچي تعلیم وکړي او چې کوم ځای کې تعلیم نه وي خو هلته جهالت وي ټول او د جاهلانو کارونه خو بیا معلوم وي جاهلان موږ ته افغانستان ته څه شي نه جوړه ده څه شي نه دا که په افغانستان کې مکمل طور تعلیم وي او مطلب ده چې دا موقعي خلکو ته مساعده وي د روزګار دی سب ته نو انشاءالله دا بدبختۍ به نن سبا نه وي او هر څه به سم روان نو زموږ د ولس همدا غوښتنه ده چې مکتب باید موږ ته فعال شي همدا مکتب تعمیر راته جوړ شي ځمکه لرو ځمکه خپله لرو قواله لرو قواله په ریاست د معارف کې د ولایتي شورا نه د ولایت د مقام نه دوی نه خلاص شوې ده او د پوهنې جلیلیه معارف په مقام کې
یشمیر موسسات او کار کون کې ځنې وخت د امنیتی ننګونو سره مخ هغه وجل د پاسانی سره موږ نشو کولای چې خپلې پروژې پرې کو یا همکار کو امنیتی وځي تکرار شول به تد تر خو بو سیما امنیتی نگان څنګه ماشاءالله 99% سل پیسد امنیت ډاډمن امنیت د دینه مخ کې یو څه ستونزې ټول افغانستان کې تاسو پته ده چې ستونزې مشکلات موږ لرو خو موږ ته یو څه مشکلات وو دا چې تقریبا دا یو نیم کال کېږي چې موږ ته هیڅ قسم امنیتي ستونزه نشته ده هر موسسه هر مرجع کولی شي چې هلته خپل کارونه یعنی امنیتي د لحاظه بیخي امنیت په ټول کې شته بالکل البته موږ څومره چې اورېدلې په یګان ځایونو کې هم ویل کېږي داسې چې یو څوک نشي کولی چې په اسانۍ هغه سیمو ته لاړ شي ځکه امنیتي وضع په کې ښه نه وي او په دې خاطر باندې هلته به نشي کولی چې هغې خپل کارونو ته دوام ورکړي مری صاحب چون یادونه وکړه چې سیمه هم داسې سیمه نه ده چې امنیتي وضع په کې ښه نه وي خو رابه شو انیک صاحب تاسې یادونه وکړه چې د مکتب او روغتیایي همدارنګه د سړک نشتون دا داسې موضوعات دي چې البته تقریبا تر ډیر حدا پورې مربوط دی حکومت کې تاسې دغه موضوعات ټول کل کې کوم خبرې کو مثلا روغتیا برخه د سرک برخه د چا سره شریک کړي تاسې اوس کومه ډاډګرې درکې چې یا سبق بدا کیږي یا هم نه بکې ان شاء الله د سرک په باره کې خو موږ د شهروالۍ د شپږمې ناحیې د امیریت سره خبره شریکه کړې ده او هغوی د راتلونکي 500 کالو په پلان کې موږ ته یو 500 کیلومتره سرک تاوی د وینا مطابق چې ستاسو د پاره موږ په نوې پلان کې 500 کیلومتر سرک پر نظر کې نیولې په پلان کې لیکل دي د پلان ته څومره خوشبينه سي مالک موږ خو ډیر خوشبينه خو پته نه لګي افغانستان داسې دی چې د شي څو سو پیرم سره مله وادي شوې دي دغه د برګ موسسه کلرال او دغه د ولسی تړون د حساب نه مخکې د زموږ د شورا انتخاباتو شلو شورا رئیس معلوم شو خزانه دار معلوم شو منشی معلوم شو منګه بالکل سل په سلو کې ډاډمنو چې دغه په میاشت کې دوه درې میاشتې کې موږ ته کار شروع کیږي او وم داسې چې هغوی ډاډ راکړي چې ان شاء الله دې میاشت نیمه کې ستاسو کارونه شروع کیږي کرا شو ملک صاحب شوراګانو په اړه خبرې کوچې دی او تاسو سره په دې برخه کې به کومې مرستې کولی شي د شوراګانو په حساب کې خو نن سبا موږ سره ډېرې مرستې کولی شي منګه خلک استعداد لري او خلک د وختونو لري مطلب هر په ویز د کې زده کړې دي چې زموږ په منطقه کې هیڅ قسم شتون نه لري څوک مخه نه کوي مطلب یا موږ ډاډ نه شور کولی یا زموږ دولت ډاډ نه شور کولی موږ ستاسو په وساطت باندې د دې تلویزیون د مخې نه موږ خپلو چارواکو ته ډاډ ورکوو چې زموږ منطقه بالکل سل په سلو کې په امن کې ده دوی کولی شي چې موږ ته کوم موسسات دي کوم د شهروالۍ په حساب کارونه د ولسوالۍ په حساب کارونه موږ ولس مکمل تور سل په سلو کې سره همکار دي موږ سره همکار یو او کولی شي چار چا ته دلته موقع ورکړي دلته موږ ته کار وکړي د برق سونزه ته برا شو هلته برېښنا شتون لري نه هلته برېښنا د ټول سولري برخونه دي او د دولت د خوانه مطلب د برق پیسې کې تر اوسه برمن چا ته وړاندیز نه دی کړی خپلمونه دا کړی دا چې نور ستونزې لري بالکل دا چې نور ستونزې لري نو برق ته موږ صرف دونه چې موږ سره سولر شته تخته شته کوټه راترنا ده او موږ غواړو چې مکتب مخکې جوړ شي کلینیک مخکې جوړ شي سړک مخکې جوړ شي نو ان شاء الله عزیز پالیس صاحب بیا رغونه کارونه ستاسې په سیمه کې کم یو شوې دي تاسو چې یادونه کړ چې مکتب او د برق دغه نشته بیا رغونه د پاره څه شوې هم کم کارونه شوې ستاسې بیا رغونه د پاره سر مج تاسو یادونه وکړه چې د دوه پروژې موږ ته د ملي دولسي تړون خونه شوې دي ملي په وستون په حساب باندې او دوه پیری یا درې پیری یو پیرا اتو کویان په دغه ساحه کې د ډاکر دوخانه ول شوې دي په دویم ځل 15 کویان د ډاکر دوخانه به ول شوې دي او د آی ایم سی دوخانه 14 کویان ول شوې دي موږ ته دغه زمون په دغه منځ کې کوم نوې شروع ته کوم دوه بوستون ځخه به حالي ان شاء الله دوه بوستون ځه حال نه د زمون منځ او بلری کما کم دی او تر هو بو کم دی او به کم دی نو موږ اوس حال ځلې کوو د ډاکر موسی ته ورزو د فلان جوړ کړی دی چې ولس خلک راشي او دا رکرد موسی سره موږ دوه شبکې جوړې کړې شبکې جوړې چې مشکل حل کړي بالکل کله چې یو ځای ټاکل شوی اوسي نو مهمه ده په هر کلی کې چې سرک اوسي سرک سربیره باید هلته کلینیک یا شفاخانه یا یو روغتون خو حتما باید لومړني ضرورتونه هم دا چې باید یو ښه مکتب او ښه روغتیا د پاره کار وشي ټاکلې ناروغي کوي د فتن یو ناروغي رامنځته کوي لکه زمون خوایند ډیر وخت ناروغي هغه نشي کولای تر خاره پورې چې راځي یا
کوم د کلینا یا بل کلی ته چې کله ډاکټر ته ځینو کېده شغوی ته د لار کې د مرګ خطر هم وي نو دې په یاد چې باید په پایل کې دوی ته د امدغه سرک څنګه حل شي ځکه سرک جوړو سی خیر دوی په موټر ته راسته او لري موټر کې بولار سي خو چې حالته سرک هم شتونه لري شفاخانه هم نو سي نو طبعا خلک به د ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي چې رب شو په دې اړه البته سره خبرې وکړي د اغه زینه تر خاره پورې تقریبا څومره لار ده چې یو ضرورت وخت کې موږ څومره کولې شو به خار ته ځان راورس د خار نه تر دغه پورې زمونږ کلی پورې د اړیا خونزاده او زمون ترمن سلونم کیلومتر مزل له دا چې د اړیا خونزاده او د خار تخمینا معنی ده لګول تقریبا د سړکل کې چې یو 15 کیلومتر یا 10 کیلومتر سړک برابرې کیږي ټول لار برابرې 10 کیلومتر لار برابرې خدا سلورنیم زمون د پاره بالکل دشوار ده دشوار ده چې لار کچا ده او گاډه په خپل ټیم نه رسیږي کوم زمون د سرک ستون زحل شوم د سیاست ستون زمون تر یو وخت پورې هلیږي دا ډی کلینیک مونږ ته به هم جوار ده مریض مونږ بر وخت رسیږي او کلینیک مجهز ده او ډاکټرانو ماشاءالله برابر دي کومک کوي هغه خپل حل ځلې کوي او مونږ سره تر څو پورې کړین دي دا چې لار خراب ده نو دا نه دا وي د وسکار د مزمن وسکار د تاسو ډاکټر پورې د سرک سره ډاکټر خو خدمت کوي خو کچیر ته سرک جوړ سي او ته په وخت سره ورسیږي نو خبرونه پاتې راسو ښه ورسته پښتنه هم البته ملک صاحب نو و پښتو چې وختنه البته صداغه اړون مسولینو نه چې تاسو په دې برخه کې کم کارونه او کم کارونه چې البته تیرو کې ویل شوی دي تر دې مهاله پورې مربوطه مرجیو ته ریاست ماجرینو ته یونیسیر ته یونیسیف ته این آر سی ته چې دوی ډاډه کولی شي زموږ منطقې خپلې پروژې پرامنو په فضا کې پلی کړي دا چې د چهارشنبې په ورځ باندې د 1398 د اتمې میاشتې په اول تاریخ باندې د پوهنې مدیریت محترم پلاوی چې په سر کې مدیر صاحب زلمی حلیم موجود و او ورسره استاد روحلامین امین و ورسره استاد غلام جلانی مهرزه و او ورسره مولانا رحمت الله زاخل والو او رالله و زمونږ د مکتب نږدې نه لیدنه وکړله او ارزیابي وکړله او ډېر خوشحاله شولو د هغوی د راتګ نه موږ ډېر منندوی یو چې زمونږ د پاره تقریبا هغه ستونزې چې موږ د دوی مخته نشو راوړلی هغه دوی خپله ولیدلې د کتاب ستونزې ولیدله د شاګردانو ستونزې ولیدله د استادانو د کمبود ستونزې ولیدله د خیمو د کمبود ستونزې ولیدله د مکتب مځکې نه نږدې نه لیدنه وکړله نو همدومره ډاډ یې د امنیت په هکله چې د پوهنې یو لوړ پوړی پلاوی راځي هلته لیدنه لیدنه کوي او بیرته خپل مدیریت رستنیږي نو موږ د زلمینه زلمی حلیم صاحب نه موږ ډېره مننه ډېر مننه دوی وتي چې دا هغوی خپل قیمتي وخت ضایع کړ رال موږ ته یو پل جوړ کړ چې سبا نه په دې پله باندې تاسو تیر شي بیا بل تیر شي بیا بل تیر شي تر څو زموږ ستونزو ته لاسرسی وشي زموږ ستونزې حل شي ډېره مننه خوشاله اوسئ درنو کتونکو د سهار په شرق کې د خبرونې مې لوستو نه خبرونه تاسو وکتل چې په خبرونه کې له ما سره البته حاجی صاحب عبدالحنان قریه د ترخو اوبو البته ملک دوستانو چې زموږ سره په خبرونه کې څنګه دوستانو یادونه وشول مخکې چې یو شمېر ستونزې په دې ولسونو کې ډېر درلودل په دې هیله چې اړوند مسؤلین په دې برخه کې البته خپل کارو کې هغه ستونزې مشکلات چې ولسونه لري باید د پای ټکی ورته کې خدای شي دوه خبرونه خو رسېږي بالکل دا ورنه نه خبرونه تر بیا خې چاره د سوکاله او افغانستان په هیله الله مو ورشي